یو شعر وای چې فن نمرې نو فنکار به څنګه مړ شي. واقعي دا چې کوم فنکار د فن خدمت کړی دی د هغې نما تر هغه پورې یادوي څو پورې چې د هغې فن خلکو ته ښکاروي. د شکسپیر وینا ده چې دا دنیا یو سټیج دی، فنکاران راځي په دغه سټیج د خپل فن مظاهره کوي او په مخه ځي. نن چې د فن په دغه میدان کې کوم فنکار موږ او تاسو سره خپل یادونه شریکوي، د هغې نما د هغې د فن په وجه لکه د لمر ښکاره ده. دغه نوموړی سندرغاړی دی هدایت الله. دا زما د مینې کیف دی که جمال دې را خورېږي، دا زما د مینې کیف دی که جمال دې را خورېږي. یو سرور دې یو نشدا یو خمار دې چې وریږي، دا زما د مینې کیف دی که جمال دې را خورېږي. جی هدایت الله صاحب، هر کله راشي زه تاسو ته خپل سټوډیو ته په راتګ باندې هرکلی وایم. مننه کوم چې تاسو زموږ بلنه باندې زموږ سټوډیو ته رالی او دغه خپل یادونه چې دی نو مونږه او اوریدونکو سره شریکوي. نو د هر څه نه اول د قاعدې مطابق کنه خپله پیژندګلي پوره پیژندګلي چې تاسو څوک یې، تاسو د کوم ځای یې، دا پیژندګلي لږه په خپله وکړي. اسلام خان صاحب په خپله مستاسو ډېر مشکور یم او سره سره د ریډیو پاکستان سره هو تاسو له پته ده چې څومره کارونه زموږ دې سره مطلب در چې د دې ځینه مونږ چې کوم دی نو دونه تاسو د فن آغاز شوی دی بېشکه. ضروري خبره ده چې کوم دی نه یو شی آغاز شوی، چونکې موسیقي سره زما د بچپن نه شوق و نو هغه دی ډېر مقدس ګڼم. نو دې لپاره دا ډېر مقدس دی راغلی ما تاسو مشران کشران زړه خلک هم دلته وکتو نو ډېر مېړه خوشحاله شو. رښتیا خبره ده، بهرحال موږ هم ستاسو په راتګ باندې ډېر زیات خوشحاله. نو ما تپوس کړی و چې تاسو پیژندګلي خپله وکړئ. ښه جی، زما نوم جی هدایت الله دی. ښه جی، او زه زما والد صاحب چې کوم دی نو هغه ډاک بسودو. ښه جی، نو هغې چونکې هغه نیکه صاحب چې زموږ و هغه به ډېر لغونې خوینه تیز و. ښه جی، نو دې به والو خوړه یو درخان کاکا زما ترو دور خان کا استاد استاد والد صاحب سنمو سید الله صاحب جی سید الله صاحب سید الله صاحب ناغه به دغه دغه یار نشی کوم دنو فخر تر او تخت لك استاد وای چې نک بابا دې ډیر تیز او استاد والد صاحب بیا په خور تر راځي خور تر راځي د دغه سود نه په خور تر راځي استاد بیا خور تر راځي. ها جی ها، مدیزي کې بیا دې زلبیم شو ادم کو نوم خار کې پیدا شو. ها خار کې زمغا استوګ نوم شو بلدا چې کله بتللو. ها جی، خو لیکن خو واده خاده باندې خاده خپل خپلوانه لکه صرف تاسو والد سبرا تاسو ورونه عزیزان تر بوران دا خپل کلی کی خپل کلی کوم بای کلی بالکل حضور از وسم باکه د زمغا کې سره شته. ها جی ها، بیا چون کی تاسو فنکار یی جی او دومره لوی خدمت تاسو کړی دی د پښتو ژبه جناب د موسیقي په حواله سره کنه چې نن تاسو نامه داسې به ویم په ټوله دنیا کې چېرته چې پښتون دی نو هغه تاسو پیژني. څنګه دې فن ته څنګه رالی؟ ستاسو کورنۍ کې څوک داسې و چې دې فن سره تعلق و؟ نه جی، زموږ په خاندان کې چا آواز نه دی لګولی چې دا د موسیقي څه شی دی. ښه جی، خو لیکن دا موسیقي دې شی دی که نه چې دا د سکول زمانه د پنځم جومات کې وم زه. ښه جی، او هغه دې کې چې کوم دی بیا داسې زموږ یو ډرامیټک کلب جوړ شو په سکول کې. سکول کې جی. ښه جی، هغه ته پرنسپل صاحب ویلې د اما پکې لږ نات مات پکې وویلو که نه. ښه، هغه د دې هلک اواز ښه دی ډرامه کې دی خللو امال یو غزل یو ګیت یې رالی دغه کو. ښه جی، هغه مې ویلو بیا هغه ډېر مشهورتیا وشوه تر دې پورې چې نور سکولونو کې بیا ډرامې پکې دي په لنډو راته هم لږ اوږد مزل. صحیح ده، نو هغه سکول ته هم به دې به زه ولېږلم. هغه دې کې زما ډور رو رو زما انکرجمنټ یا ما له حوصله او دې ملوېدله چې ردې بس وخت ډېر ښه خوش آواز سړی زما والد صاحب ډېر خوشحاله سکول ته لغه ته لاړو څه دی کلي ته هلکه ما سره لاړ شه هلته مورود شریف دی فلانی فلانی څه کنه هلته ما نعتونه وویل نو ډېر ښه حساب کتاب. خیر بهرحال
اوس پدی دوران کې چې کدمه ما ما چې میټرکو کو زموږ یو ډرامټیک پارٹی جوړ شو ټول سکول کلاس ویلو زموږه صحیح ده هغه پکې غانې مانی سره دغه کې نظم پکې شامل وو سکول دغه کې ابي ایو زګي تاسو کرا بل دوست کرا درې دوست کرا لګیو بس هغه مجلس هم کول خو زبا فضل خلق و زما وازه پر شي ټول شي راځي دا اواز خده اواز خده او ماشالله اواز نو مالا بچو کې وس مالا پښو مې له ودل شي لګه خیر دې نو پدې سلسله کې د مامینه پیدا شو موسیقي سره مینه پیدا شو صفات وتر خبر وکوم دا صحیح دی بالکل موسیقي سره مینه پیدا شو د محبت سره مینه پیدا شو خجی خا وغی ما ته استاور تر خدمت باندې انکرجمنٹ ملاوی تل خا ما ورته بیا شه دے گانے کولی کولی دیس کی ہاں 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 بیا ہز ماسٹر واس کم تیرا رد بس تر شاہ بچا مو مردانی ال تو بسلم ال تو ما بس ویلا میں نو کلا لکتا تو ہز ماسٹر واس کم نے کیم ریکارڈنگ کڑے جی بس ال چی ال تو سدر شاہ بچا ل دربار لم غلا تا ہز ماسٹر واس کم نے والا رغلو خجی نوار جمرات بن دوں میں لس بولتا پیر خانو ازمو کنا نو بیا آغی چی کم دیر ستاف سیب خدای دو بخش اللہ فت شاید آغوی بی زتانی ریکارڈ کوم مریض مالا خویست نرازی اخوا دی اخوا رحمان گول لالا در شالومت سیب ماما آغوی تلا سبرتوی پاگل ون سڑی علاک غوالی لاش شکر دلانم جی بس دب گره که آغی ستوڈیو جوڑا کرده با یا دو گانی مو کلی یو فدا مطور سیب کلام یو زمگی او بلو شایر سیب اس را نمرا نیر دید آغی نو آغا گانا چی بیا نگو تقریبا پینشپاکی میں چی گورو دو کور کی میں ترونم را گلی دی طول ناسو پا دی که داک پر آشو بیدار لاخ پر پرسل والی اگتا کس بندو خجی میں دا بیستانو میں دا تو لادی جی میں ازاما دی میں دا پرسل داگا نتر شای امبالی من پتا نشتا خیر دن چی رالو طول وی دا کسر چل نتر چل اغا ریکارڈ چا دغه در بث کی ریکارڈ در او وته بدل تاسو پارسل کی اغا ریکارڈ در پسی راغله او پارسل کی سس شي سلوبا سندرا اغا یو دا شي افسوس افسوس دی د چې لتا نا هزارې دم ولې زه خجی اور مر مان د په کوم خیال قربان دم ولې مطلب دی چې تاسو رو مې ریکارڈ دا رو مې ریکارڈ دا دتا سوپر یو اغا ریکارڈینګ خپل کی جی نو خو وال مې وفړه خا د سی وال مې ما تر پکې چلا کړه الګ کولې ومو دا مو بی خان لالا راضی افضل بی خان لالا راضی متولی لالا راضی دا ټول د ناسو ټول شپور ته ناسو موږ ته اور نو موږ دم دې دغه شو ټیک دا چې د شوق نه کین نو به ولی ولی خامخه ته دغه مری د خلاص کوم نو دې کې هغه ریکارډ ریډیو ته ملاړو ریډیو لاره په یو مزرا پاتې کړه د تولا سوق د تولا سوق په دغه را پیدا کوم پد بیا فټ افټ را لډې جړې دلې ما ستاسو رغو خړلې ما لکه ریډیو ته ریډیو ته بس دا پختنه به ما کول چې ریډیو ته څنګه را لیتاسو دا وجه وجه بس دی وجه نه چې کوم دی لاغه دا ریکارډ بنیاد جوړ شو چې تاسو دا بنیاد جوړ شو نو هغه غانه به ډېر مشهور شو لا ها چې مشهور شو بیا بیا ریډیو ته چې را لیت چې کوم وخت ریډیو ترل د کوم زمانه وا هغه زمانه چې کوم زمانه کې دا د ریکارډینګ لا شوق نو د ریکارډینګ ریواج نو بلکې لیکن نیخ پنیر لایو پروگرامونه بنشه سارم هم یو ایٹم ہوکو بیا بلالم دفتر لا آغا دینا چکن بیا بلالم پر سیکل بانده دو ایٹم ہونو دا غرمی ہوکو بیا تقریبا سلو بجے میں یو ایٹم ہوکو بیا شپی آتے ہو آتنی بجے با یو ایٹم ہوکو سلو پینزے ایٹم ہونو کول اما لے بے بیس روپے را کولے شل روپے بیزے آو پدی گلانگارو مجھے سرکاری نو کارو ما خواہ تاسو مطلب جی دی فان سرا دا مینا چی دا شوق تاسو تر پیشن دا شوق نه جی نه پیشه پر مې تاسو نوکری په کوم سرکاري محکمه کې کړی اګریکلچرل ټریننګ سے چوٹ کیو ما اګریکلچر ډیپارټمنټ کې خاجي حال تم ماجد بیا 25 سال برابر کا خطا سپندیش کړو نو شو کې دا کار را باندې بیا زیات شو بیا غنه پس بیا ریډیو نه بیا ټلی ویژن رالو ها ټلی ویژن هم ډایرکټ پروګرام نه هول ډیر وخت خلکو هم کته کلو نه غلطي وو شو ټول دنیا بکته بیا خبر نو د اطلاع سے خبر ادا شي چې خبرې وکړو چونکہ ریڈیو تے درا تک خبر وتا سو جی جی نو دل تا چرالے نو رمبے کم سندر تا سو یا کم غزل دی وی سدی وی پر ریڈیو کی دا چرمبی زربان رال مو ارباب عبد الودس سی پروڈیوسر زمونگا خجی واغی مالا غزل را کو زرمن ان بیا د چا پیات کے نا کلا رے نا غ ریکارڈ چھ ما دغو کلو بس آغا آغا ٹم کے رنگ تا غزلو کان دونے لو بھی مو بھی خو چار بھی ٹپی چار بھی تو والا خو زم مشرانو کر صحیح دے بالکل نو دارنگ تا غزل کرالو بس رو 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 بیا مون پسی خطونا رالو واشو
خاتون جلکه دا خیال امد او دا رحمت الله دیز نو باسی ریډیو نو باسی موږ دا आवाजونه موږ د ګورو منډی کو نو بس بیا غیب چې کوم څوک چې چاله بار خاتون له وګوره که تاسو یو دغه د سیر غدی کنه نو لاس خاتون شل خاتون د دې په فیور کې راغلی دی چې دی خا आवाजونه دی کوشه او دی دغه کوي نو موږ سره د دې مشو باسل تاسو خپل غاوري او دی چې کوم دا موږ دا خو پبلک د پاره عوام د پاره چې عوام دا خو ټیک خطا سو دغه سندرو بیا تاسو دا غینه علاوه نورې ډېرې سندرې په ریډیو کې خو ستاسو زما خیال دی چې په سولو سندرې سندرې ډېر زیات نو دغه سندره په لومړي ځل چې تاسو یې دا خو لایو نیغ په نیغه نشر شوه کوم باکېده چې کله ریکارډینګ بیا تاسو دلته شروع کړی دی نو لومړی بیا ریکارډینګ کوم سندره تاسو یا هغه بیا ما ډېر ژړېدلې یم ستا سترګو خوړلې یم او دا ارباب صاحب غزل هم بیا ریکارډ کړو شکر زندگی کی میں نشانہ اس نشہ مطلب اس سے دی موسیقی ارش میں بچ کھڑا دغا یو د موسیقی نشہ خد چانہ متاثر تاسو لکه ولی موسیقی فنکار جوړ شو چانہ یار ما وګون چې کوم وخت د محمد رفیع صاحب الحمدللہ مسلمان انڈیا کې دیو جی بالکل لاغي اواز سے مورد ہوگا نا بس اگے نه بیا ما دغه تقریبا 3-400 غانی و سم یاد دي غیر یاد هم دغه په غانو باندې کوم شي ریڈیو فنکاران مطلب دے یو کم شپیتم کوشتا سوری دیتا سوک سندرگاڑی آگا دے کی شیرے لالاو خجی اور رفان گل لالاو اور فرخیر شمی لالا دیوام گانا کولا صوبت استاز جی اور دغرنگ کشور باجیوا گلدار باجیوا اور کمرو جان باجیوا مطلب دے جی دغ فنکاران تاسو نمخ کی راغلی جی جی احمد خان لالاو کلا ٹول مونگا چکم دینو دا دی دی دمونم شرام دی کلا دی دم بس بری سره لګ لګ ناستا پاستا خوب اخلاق خدغه دغه دم سره لګ ډیر خبري زده کړي نو دا زمو یو قسم یو گروپ دله وساسو دا سی بوګونو جو سازانه مو ساسو او دوستانه مو دوستانه دوستانه مو کم یو ساز دی غول دی ساز خو جی ما سره هارمونیم زده کړي جی دا لري چانه زده کړي دا استاد اندلی صاحب نه جی اغه اجی عبدالکریم اجی عبدالکریم پتو لگی مال چانے ملک سے نن از دکی او سوار اتو وی او ټی کی نور مې استاد جی دې دی ګوډا ټی خه خبر تعالی خدای دې سه ذہین استاد دا شاګرد درکړې دې چنه هغه چپ شو دا خبره خو ټی کو کا بس بیا زم شاګرد شو مغی سره خطا سو اندلی نو اجی عبدالکریم اندلی مو سره په دې په خوانو ریکارډ نو کې دا بالکل بالکل نو چونکه هغه سره ټول دی انډیا علم نو بل چونکه زم بدقسمت دا وا چاډې بډا ضعیف شو ډېر زیات نو هغه وفات شو مونږ پنیم پنیم لاره کې پاتې شو بیا خالد ملک صاحب د بارنا یونیورسيټي نه دا دغه ورو کتابونه ورو کوم یو راغ دي چې موږ سر نشته هغه بیا خپل کور کې خپل دی کې بس واصل او واصل ریسل و مکولو ریاض مو مکولو لکه د باجی د هارمونیم د غګول د هنر چې دی د تاسو د عبدالکریم نه بالکل بیا تاسو پر ریډیو کې ډیر شي سندري ویلي د کوم مخکې ذکر وشو چې په سونو سندري تاسو جی کم کم موسیقار سره تا کار کړی پر ریډیو کې چې کومه تا
د فن خدمت کړی د کوم کوم موسیقي سره ساو سره غلي د بازي سره دا چې دیو فن دیو فنکار نه متاثرې بازي د موسیقار نه متاثرې دا په تر ستړلو کې ورته اساني وي د کوم کوم موسیقاران سره ساتل الله تعالی دې غي ټولو بخي زما د چراله منو صد علي خان استاد خجي دې بخي بیا شمی استاد بیا شمی بیا را د تن استاد خیر او دارن رحمان گل لالا په فرغه کې ما کړی دی دا خلوم بس ماما وا خجی او بیا خیره کې چې زیات کارم کړی دی کنه هغه مونږ بیا د غف صوت وی رفیشن واری سه الله دې جنته نو ورکی دې سره بیا مونږ وټړل شو خجی دې سره ډیر خواري نه کړی ها دا یو قاضی صاحب قاضی سے معافی غواړم قاضی حبیب الله حبیب الله صاحب هغه ډیر فن الله تر لکه تاسو ریډیو کې چې څومره موسیقاران تیر شي تاسو ټول سره کار کړی دی او ماشاءالله چې تاسو هر یو تاسو غزل ویلې دی که تاسو لوبه ویلې ده او که تاسو د صوفیا او د پښتو دغه باباګان زموږ رحمان بابا او خوشحال بابا د دې کلامونه تاسو ویلي دي ډیر په شوق تاسو ویلي بالکل په شوق هم ویلي نو هغې سره تاسو دومره انصاف کړی دی چې نن پورې د څلوېښتو پنځوسو کالو مخکې هغه ریکارډونه نن خلک موږ نه غواړي چې دا ما خپلې سینې سره د ګولې سرغمونه دي دا د چا سندره ده چا دا چې موږ لاړو دغه له یوسف خان صاحب باندې فلم جوړېدلو هلته لاړو کراچۍ ته هلته دا لاجبر سلیم صاحب چې کوم دی که نه دا د کلي واړه واړه موږ کلو بیا کلي کې که نه خلک دا هم د ډاک بیسود ډاک بیسود نو دی بیا غیب شو په کلونو کښې چلکه لاجور سلیم لالا چرته لاړ زه چې کوم وخت لاړم هلته کراچۍ د هغې و چلکې دا خو دغه راغلی دیت الله لغوي کوم یو ډاک بیسود والا هغه ری په موټر کښې رالو ناسولاس وی دا سړی پېژنې عزیز ته بسم سم راته ویل مې زه خو ولاړ د پوزه باندې سر مې دغې ویښته منو پوه شې خو ماشاءالله ډېر مده پس ملاقات شو کلونو پس ما چې وکتم ما ته وي دیخوا راشه یو څو راته وویشتې پوه شې که نه وی سرکوزې ما نه پېژنې مې ویل لاجور سلیم صاحب خو نه بس بیا په جړا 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 بیا هغه داسې چې داسې چې هغې نه خبر نه شو کېدی صحیح دی بالکل مطلب هغه جذبات راوپارېږي که نه د کلي هغه زاړه وختونه خو اوس داسې کار کوو چې لږ دا د لاجور سلیم دغه کلام چې دی تاسو ویلې دی ډېر خانداس دا لږ غوندې غږو که نه لږ غوندې اورو نو بیا به نورې خبرې بالکل پلیسنی سرا لگو نسا غم نا دی میر پاگ درد نا دی اے دمینے آرا خپلی سینې سره لګول ستا غمونه دي لاجور سلیم کلام او آواز ستاسو ډېر سندرې موږ ریکارډ موسیقي به د ماسټر محمد شفیع تاسو په کراچۍ کې ریکارډینګ چې کوم کړی په ریډیو کې تاسو د فلم خبره کوه وکړه ته به بیا ځو ریډیو کې تاسو چې کوم دی نو زیات تر غزلې ډېرې ښکلې ویلې دي که نه جوړه سندرې تاسو په ریډیو کې چې کوم دی نو د کومو کومو فنکارانو سره ویلي دي یاره لاله ډېر فنکارانو سره ویلي دي پوه شې که نه لیکن معلوم خلک خو هم دی کشور باجی شوه ګلنار باجی شوه دا دغه رنګ نبیتا خان سره او دا رنګ نور زموږ چې کوم دي ټولو سره تاسو چې کوم دی زه دې وخت کې که تاسو وایم چې یو برغیزه درته غږوم
جی اور ادن کی بموری او زو تاسو زو خپل خوخه خبره تو کما کنه تاسو تاسو خپل خوخه یاره کی زیبه ته بازو د مخو دا کشور باجی سر ویلو بلتون دی ډیرو کړه ظلمونه راز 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 چې اوس مورخ شي زړه یاد زم تازه شي بالکل راز چې و راز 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 چی اس مرکشی دا غمونا جانا نو اخلاص سلامونا پاس پتل تیوی در تی خید لا سونا زمادڑ آرام راشا ساپ لمن لگولی دلا سونا راز راز چی اس میں رکشی دا غمونا جانا نواخ سلامونا پاس پتل دیوے در سیخ دلا سونا خجی جانان واخل سلامونه پاس پتندمی در تاریخ دی لاسونه د کشور سلطان او سسو وکیل الله جنتونه ورکی ولا ډیر مزیدار بریده ډیر خا تاسو وخت ذکر کو فلم ته دتلو جی فلم ته خو تاسو لاړی کنه ها جی رومبی کم فلم تاسو چې پاری کې سندری وی مونږ جی رومبی لاړ ما کراشم نو وکتل کراشر لاړم خجی ال د کوم دی نو فلم جوړی کی بیا لاړ استاد له حضر صاحب عزیز تو بس ہم دی مانے پہ جانا ٹو والا تے بیا پین دے گلیو شوا کنا علی حضر سے خواہ پہ جان دلو ناغا بھی دا گانی مالک کلی دا گانی دیستا وقت رے گانی دا کلے دے وطن دمون گو راشا و راشا خوش میدان دے مطلب دے چی یوسف خان شربانو یوسف خان شربانو یعنی رنبے فلم چی دا پختو دا دی دو رنبے اچھ خود رنبے فلم پا خواہ پا زمانہ کلی لیلہ مجنون جوڑ شوی دے خزان کل بارم جوڑ شو خلے کہ آگا بیاد بس وجنا آگا شو اونا چلی دا کانا مطلب رنبے چلی دلی دا سنیما پا پردہ چی کم فلم چلی دلی دا آگا یوسف خان شیر بانو دے دا پاگی کتاسو چی کم دینو سندری وی جی آگا کما سندری وی رنبے فلم آدھا دا فلم دیر ہر شو خجی ڈائلگ پل یا سر دغ پر ٹول پختانو کا نا بدر منیر دیا خواتے ٹول کارون میں ٹول سلیکٹ شو اگر فلم چھ بار رو تو گالی خم شروع ہوئی بیا فلم رالو فلم ہو چلے تو خوب بزنس ہو جی خبل بیا تاسو داغی نے پس پور بل فلم کی دیر خی سندری ویلی وی آخو دمار ڈگر اللہ یو خبر آوا آگا ٹیم کے ریفیشنواری مون بار مڈی لو بے کولی پوشے کن جو کسم زم یا مون پر دا ازمائش یو وقت بو پوشے مات لگا ٹرک ڈریور گانا با یہ مات ٹرک ڈریور دقا دا ٹرک ڈریور سندر دون زیادت مشہور شو مدی بخلا آشان دے بس سنگ زبی اما بس آگا بیا رو رو زینت زمان خبر چا سچویشن معلوم شی کنا چی مس لگیا لے ڈریور لگیا دے و بس مسیح سر گانے ایکسیلیٹر باندی اخوی کی دے مارنگا آگا ماواز کیا دے گئے چی کم دغو داگی یا حق میں سلکٹی لادا کو مگا گانم بے خلق اٹھے خواہ گانا آسی اس کا تاکہ گانا تا سے لگا وہ رو مچی یہ مدے ٹرک ڈریور خدے کرنے لگا زمان تازہ شکر پتہ مو لگی چی پا خواہ دے ٹرک ڈریور سنگا وہ سے ٹرک ڈریور سنگا دے جی خدا کا دو سندری دی مونگا والا والو چی کلے با مونگا وری دی بیر زیاد با خوشحالی دو تا سو دا سندر دم رخ کولی مدے دار ویلی خدار تو وی چی خبری خودی ریشوی کنا تا سو تکم ایوارڈ ملو شوی دی دی خپل فن لبرکتا جی او بس خو مولا ایوارڈو نو ڈی ملو شوی دی خو لیکن یو صدارتی ایوارڈ چی کم دیکن تا دی دین اچت ایوارڈ بل نشتا خطا اس تا صدارتی ایوارڈ رائٹ اپ پرفارمنس رات ملو شو ماشاءاللہ خجی خان او ڈیر خط طریقے سے ملو شو بغیر سفارش بغیر دغن دغ آواز مو سفارش او زد دی ریڈیو دی ٹیلی ویژن کم افسران دی افسایبان دی پاکستان پہ خبر لکھوا سہار نوالے پختو سمر نشریات تھی زما خیال ہے چداش پروگرام بنی جی پاگی کی وستا سو یو یا دو آئٹم محبت سوال کوم بچی مسودی بچی ختم پنجے دریج میں کہے دوالا کام خاجی نو پا بچو کی
لکان چې کوم دی نو دې طرف ته کوم یو راغب نه دی نه نه د بابا شوق سره بالکل نه بس اوردونو پورې کله به کې نه سو کنه سي کې کې باندې سو بس مجلس هم ګرم کور کې پوه کور کې داسې تاسو چې کله ریاض کول یا نو بچو یا د کور والا چې کوم دی نو داسې نه وي چې یاره دا مه کوه نه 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 هېڅ دغې چا در باندې اعتراض نه سوال نه پوهېږي د بزش ټایم به کې ناستم چې هغې بوزګار وو بالکل ښه جي ښه د تعلیمونه کله خوا دې خوا سټډیز وغیره نه کنه نو که ستاسو کوم بچی دې میدان ته راځي نو تاسو پرې باندې خفه نه دوم خفه نه یم خو لیکن یو دغه شوق نشته مینه نشته هېچا شوق پکې فی الحال تاسو چې کوم دی نو ماشاءالله ما در نه د عمر تپوس خو نشم ویلی چې غالباً نه مې دی کړی ښه جی تاریخ یې پیدا شي به درته خپل یادي که نه ها جی 1940 کې زه پیدا شوم 1940 ماشاءالله ستاسو کافي عمر دی دې وخت کې تاسو د موسیقۍ سره هم تعلق شته که نه بالکل تعلق شته مطلب هغه یو شړی ما نه پرېږدي نو دغه شی دی که موږ لږ کیږو بیا هم زموږ ضرورت بیخي پوه شو ماشاءالله هدایتالله صاحب ستاسو په آواز کوم دی نو کوم کمی نه دی راغلی او زه دا محسوسوم لکه د نن نه 40 کاله یا 45 کاله مخکې چې څنګه ستاسو آواز همغه شان دی نو بس لاله لنډه خبر دا ده که الله تعالی ډېر لوی کرم ډېر کرم نوازي شکریا د هغې چې شکر دی چې ما سره نشه مشه نه ده کړې دا ډېر شکر دی ښه موجود اخري سوال به دا وکړو که نه اخري چې وخت لږ دی نو خبرې زما ستاسو دومره دي چې هغه ختمېږي نه خبرې هم کولی نو څنګه زندگی تیریږي ستا دې وخت کې لکه ته خو پېښور کې اوسېږي د کلي د ډاک بسود نه راغلی په پېښور کې اوسېږي نو یو فنکار ته په دې معاشره کې چې کوم مقام دی نو آیا تاسو سره د خلکو د کور د مالت د چم ګاون د خلکو رویه څنګه د څه مسله خو نشته د دې فن د وجې نه چې کوم دی که نه نو الله تعالی دونه لږ ډېر نوم پیدا کړو چې چېرته کوم بازار نه تېرېږو چې کوم مالی نه تېرېږو که زنانه دي که بوډایګانه دي که ځوانه دي که هلکان دي که نور دي مشران نو رښتیا خبره چې اسارم کی اور دعاگانی رات تک مطلب پدر نصر کے گوری دیر دیر الحمدللہ دا دیر خبر دا خبر دا اللہ تعالی دی شکر ادا فنکار چ دی دا دیر حساس دیر حساس طبیعت لے او تاسو دی جیبی تاسو دی وطن تاسو دی خوری د خپل فن په زیر باندې چې کوم خدمت کړی دی اب تر عمر عمر پوری ان شاء الله که زما زما تر څو پر زما رګونه کی دا ویل د ګرځي ان شاء الله کنه دی فن نه بدن اورم د دې خپل جب خدمت بکوم د پلاس مرګ پور د جذبو قدر کو تاسو ډیره مننه کو چې تاسو ریډیو تراغي شکریا تاسو او مونږ سره تاسو چې کم دنو دغه خبره ته ریکارډ کړی خپل هم چې کم دی زموږ نواب نواب علی خان صاحب یوسف زئی هغه هم سره ډیره خواریا نکړې دي نور افسرانو ډیر زیات خو سپیشل دا زموږ در یو ټکور او بل دغه دغه الک سره زموږ ملاقات شو فرهاد انور صاحب سره جی بالکل زموږ دغه ډیر مشکور یم او دې له دې خدای ډیر جنور کې چې دې زموږ ته ډیر په مینه باندې ملو شو او دې انټرویو کې موږ سره دې شامل شو ریکارډ کولو کې کنه زموږ کوشش ته دې فرهاد انور صاحب دې پروگرام پروډوسر دې الله دې کوشش داري چې تاسو وو سمره فنکاران دي نو هغه زموږ دا کوشش ته کله کله مونږ دمر زیار کو فرهاد صاحب ټلیفون راغستیو کله یو فنکار تاسو ډیر په خواره باندې مونږ مونتي ګو چې تاسو نزیې مونږ سره خدا مونږ اچانک درد ملاقات شو کیند نو ډیر مننه د غړا استنو ته چې ګور نور جل مونږ لنه راکې شي خبري اوریدونکو ان شاء الله دا کمی خبرې چې شو په دې به تسلی دغه شي وي او سره ستند به ماته شي وي هزار وخت حاضر یم زندگی او خیر بیا بیا بتاسو راځي تاسو ډیر ډیر مننه بندیوان کرم سا زلف دل ربا